د ډرامي په 27 اپیزود کې شانو بسمړه شوه او دا ټول ولې خفه دي دا ټول معلومات در سره شریکوم په دې ویډیو کې. ویډیو تر اخیره پورې وګورئ او که په چینل باندې نوی یې چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو را یو لایک ورکړئ. د برخې په شروع کې خلیل او د هغه مور روزي بهر د شانو دوی د کور نه د خلیل مور ډېره زیاته خفه وي او جاړي او اوښکې تویېږي. د ټانګې والا چې دا خبر واوري چې د خلیل مور انکار وکړو نو هغه هم ورسره وجاړي ولی چې هغه هم غوښتل چې د خلیل او شانو یو بل سره واده وشي. خلیل خپل مور لا حوصله او دلاسور کی او د ځان سره کور ته بوزي خو همرا شانو تراشي او ورسره ورتر غاړي وزي او ورته بجاړا شي چې شانو خلیل صرف ستاو اغا د بل چا هم نشي کېده. زمانہ ډیر زیاته غټه غلطي شوه ده ما معاف کا. شانو ورته وای چې د معافي ولې غواړي زما خلیل دې دومره خيسته چې د هر سړي زړه پی راضي او مینه ورسره پیداو کیږي. عنایت عبدالرحمن ته وایي چې زما د خلیل ډیر زیات خیال ساته او په هغه باندې هیڅ غوسه مه کوه هغه سره نرمه لهجه ساته. عبدالرحمن ورته وایي چې ما مخکې د خلیل سره کومه غوسه کړې ده چې اوس به کوم. خلیل خو په ما باندې د ټولو بچونه ګران دی. په بله کمره کې خلیل او ډاکټر ناست وي خبرې کوي. ډاکټر ورته وایي چې ته به په رښتیا د شانو دی کړه بیا نه ځې. خلیل ورته وایي چې څو پورې شانو حکم نه وي کړی نو زه نظم ولې چې زه د هغې د حکم تابعدار یم او د هغې د حکم قدر کوم. ډاکټر ورته وایي چې ته خو بیا ډېره مینه کوې د شانو سره. په دې دوران کې د خلیل د کشرې خور اوازونه شي ورته وایي چې مورجانې مورجانې. او په دې ټایم کې خلیل او ډاکټر زر په منډه ورشي چې وګوري د خلیل د مور حالت خراب وي. لږه شیبه پس د خلیل مور کې سانوي او مړه شي. ډاکټر یې وګوري خو د هغې نه باوجود هغې کې هیڅ سانوي او په حق رسېدلی وي. دا وه د خلیل د ژوند کیسه کومه چې خلیل په خپله باندې یوې لیکوالې ته کوي او هغه یې ترې لیکي او تپوسونه ترې کوي. خلیل ورته وایي چې دا مې د ترور اخیری ځل و چې زمونږ کره راغلې وه. زما د مور په مرګ بیا چې کم دی نه شانو راغلې ده او نه زما ترور. شانو خو زما د مور په مرګ باندې هم نه وه راغلې. وخت ډېر په تیزی تیرېدو زه په خپله پړایي کې مصروف شوم او بیا چې کم دی په کال 1915 کې زما واده وشو. څو کاله پس زه ډاکټر خو جوړ نه شوم او د ټی وی اینکر جوړ شوم او زما د څو کاله پس ټریننګ نه زما پوسټینګ وشو آزاد کشمیر ته. وخت تیرېدو په کال 1991 کې زما پلار زما ښځې ته یو خوشخبری واوروله کومه چې هغې ماته ډېره په خندا باندې وکړه چې د شانو واده وشو. نو ما دا خبر ډېر زیات په سختۍ سره واورېدو او ډېر په سختۍ سره ما برداشت کړو. ما ویل چې زه دا کیسه به ختمه شي خو زه خبر نه وم چې کیسه خو لا اوس شروع شوه. او بیا چې کم دی خلیل یو سرګټ ولګوي. هغه لیکواله ورته وایي چې خلیله ته سرګټ ډیر زیات څکې. ورته وایي چې نه اوس سرګټ چرته څښم اوس خو ډیر زیات ما کم کړی دي. باران شروع وي. هغه لیکواله ترې تپوس وکړي چې ایا تاسو د باران په هکله څه شعرونه لیکلي دي. ورته وایي چې او بیا د لایبرری نه یو کتاب راواخلي. او بیا خلیل یو شعر وایي چې تا ته څه پته ده چې بادرو او بشکال د چا اوښکې دي. څه زما اوښکې دي او څه ستا اوښکې دي او څه د نورو خلکو غمونه. خوږو ملګرو برخه راسره اوږدیږي نو د دې په وجه دا برخه ما په دوو حصو کې تقسیم کړې ده. امید لرم چې بقایا برخه کې به تاسو ګورئ چې شانو په څه باندې مړه شوې او شانو چا مړه کړې ده. دا ټول معلومات به در سره بله برخه کې شریکوم. امید لرم چې تاسو به هغه برخې ته په تمه اوسئ. ډیره مننه کوم که ویډیو مو خوښ شي ویډیو را یو لایک ورکړئ. ملګرو سره یې شریکه کړئ او په کمنټ کې خپله رایه راکول مه هیروئ. ډیره مننه.